زکوچی دی چارباغ بازار صدری بچی ریاض خان زنان نواتلی ما په ګرانی حوالی سره د خلکو تجاوزات جمع کول ما چې د کیمرې په سترګې زه اعلی حکام ته ورسوم د دې په حوالی سره تاسو خپل اپینین پیش کړئ جی یره چې ګرانی خو د دې حکومت له طرفه ده جی ځکه چې د عوام د یو طرف ته د بیلونو ته وګورې سوادي په دویم لپیټ کې هغه څه د ټیکسونو په بابت کې په بیلونو چې کم راځي خلک په جړه جاړي جی او یو قسمه د حکومت له طرفه د عوامو ته هیڅ ریلیف نشته هغه ته وړو ته وګوري چینۍ ته وګوري د حالاتو ته وګوري بیلونو ته وګوري نو قوم جاړي په جړه جاړي نو خدای دې په موږ پر رحم وکړي او دا قسمه زموږ مشران دي نو قوم به دې څه ته وکړي نو حکومتي وخت نه موږ دا وایو چې خامخا دونه دې وکړي چې په دې چینو کې په دې غوړو کې په دې بیلونو کې د دې قوم سره څه دی یې توکي نه دونه به شي چې د عوام به سنا سره ریپورت میلاوش صحیح ها تاسو کچری دا تاسو د چارباغ بازار کې زوګز ما د خلکو اپینین واغستل هغه وی چې را وړو بورې چې کم دا 25 2600 روپو ته وخته کچری دا گرانی دا سیوانو تاسو خپل تاسو چې کم تنظیم دی د چارباغ بازار صدر یې تاسو نو په دې حواله سره تاسو وسه اقدام یا سه حالې زلې یا سه میټینګ جرګه به کوي او کنه خبردار چې ستا خبره صحیح ده دا وړو بورې په 2400 روپۍ دا د سې چې وسه غوړې بورې ان شاء الله موږ دا چارباغ په ست خپل یو جرګه سیستم جوړ کړی دی او ان شاء الله ډیر په نسبي ورسو موږ به خپل میټینګ راغواړو او په دې خبرو دا سونه مسایل چې د چارباغ دی موږ به بي باس کوم بسم الله الرحمن الرحیم یا سره ډیر ډیر مننه چې تا چې دنه مته دا دونه قیمتي و خو ایستو بازار کې د ګرانې متعلق تخصصونه خلکو نه کې نو ګرانی خو چې دنه مله په تا ته دغه پوزیشن معلوم نه چې هر یو شی په ډبل قیمت شو په ډبل قیمت شو یعنی قوت خرید د خلکو ختم شو الینا مخکې چې دنه عمران د غلغل کول مونږ وی چې هر واقعي ګرانی هغه راوستو مونږ وی چې واقعي دې خپل دې خدا وس چې دې کم ماهرین او ټیم راغې او اوجی کوم ګرانی راوستنه د عمران خلکو ته د خدای قجر کار کو دا غنی بیا هیرو جوړ کو کته مطلب دا هغه چې دنه چې کوم کارونه کول نه هغه پسې کول څنګه په کرونه کې مل چلول او دې چې دنه مله د ټول دنیا حالات مسخدي او دې چې دنه سره دا دغه شروع کړي دي چې دومره ګرانی را ل چې په خلک په شیانه طرف ته روان دي او خلک په شیانه کې په من ته بیا ډیر اندازه په دې لګي چې من ته بازار بغیر د لاري نه بغیر د کوسي نه بغیر د روډ نه بغیر د اسپیټال نه بغیر د ترقۍ نه اغه نه گزاره کیږي او هیڅ هم څه وایي واړه سړي ته جاړي نو دا دیم چې لکه خلک شوی کنو وي غربت چې کنو وي دا جرم چې کنو دا کرایم چې کم دی دا کریټ کوي نو کندن نه پس دا ګوره مدا چې ورته حج څنګه روان دي کنو دیم چې نو منګه د دې مزمتون کو بل دا خبره ده چې تاسو بوسوینه چې تب کرایم شي وایي دغه چې بچي د پلر نه وړي او سترګې شري ورته لوري نو خامخا هغه به کرایم کوي هغه غلا کوي ډاکه پکې نو حکومت دا خلک نور دي ته مجبور کړي نو موږ دا الله چارو په نظام مطابق کوم چې کم سي کم د عوام د دې ریلیف ورکړي غریب دي د ګرانې په حوالہ سره تاسو خبر او کنو ګرانې په دوه نشته خدا او لکه یا بدن نه کانټو ټو په لوټه کې یا په ټول چې کم د تخنیک را وراغستونه مو دي یوازې وړه خطر لګنه او سره نو شینم ګران چې ویل ولې باندې چرګان ګرانې دي چې سړک په چکولې نو ټماټر پوری ټماټر څنګه وسته
چې ټماټر نو خو بیا سپوري به وي آیا کدا گرانی و نه درې دا عوام به کم سکی بیا الا او کم چې کم دی زمنګا وزیر اعلی شو یا زمنګا وزیر اعظم شو آیا هغوی تسویل غواړي کچری هغوی اوري زمنګ د کیمرې په دې سترګو باندې مخامخ ساسو د آواز نو د دې په باره کې ورته تاسو سویل غواړي چې څه دي وکړي غریب عوام باندې لګراهم وکړي او دا وړو وته ارزان کوي دا نور چې څه دي دیاړي 200 روپۍ دا هغه د 200 روپۍ حساب وکړي 4200 روپۍ ابتر راځي په 4200 کې چې په 2600 روپۍ هغه په هفته کې وړو والی نو باقي روپۍ به دوایاني به بیا دي که غوړي به بیا دي کنګولې به بیا دي که مېلمه به بیروز خاطرې که چې جیني به وکړي بیلونه بیل به داخل کړو بیل چې به کې راشي راشه که دا به کې بله نه بیل چې به کې راشي نو هغه 4200 هغه ورکړي او سبا چې بیا وګرځي یو د بل نه قرض کړي خو خپله قرض ورنه کړي نو بیا ولا چانډي کوي.